کدن دی دا څنګه دن کدن دی اتیا ورځ خوش چا راته وی چې صاحب خو دن کدن دی او دا څنګه دن کدن دی اتیا ورځ خوش د بل ورځو نه کړیږي لکه د وی په شان کریږي لکه ثنډا چې الالېږي په کټ کې سر لنګې تکی د یوې میاشتې نه راغلی وي کفن دی دا څنګه دن کدن دی ډېرې مودې نه دغه حال دی په کټ کې پروت لکه کنکال دی ټول دورېدل تر نه کال دی مخ یې په شان یې شغال دی د کور مخلوق ته نه راغلی تر مردن دی او دا څنګه دن کدن دی دا چې په ده باندې کوم چل دی دا یې عمل د لارې مل دی دا چې په ده باندې کوم چل دی دا یې عمل د لارې مل دی د زمانو زمانو غل دی لوی ازاري د هر عمل ځکه یو لویه تماشا د ده رفتن دی او دا څنګه دن کدن دی او تیار یو بوډی غوندې دایي ده چې د تمام کلي ډایري ده دا د هغې د خولې وایي ده ډېره دلچسپه کهاني چې د پیشو پایل چې د پیشو پایو نه جوړ چې د پیشو پایو نه جوړ شوی یې بدن دی او دا څنګه دن کدن دی او دا د پیشو پای د پیشو پای دی رودلی چې په رګونو کې ځوړي په وړوکتیا کې یې وڅښلي بلکې ډېر زیاتې وبوټي د ده دا مرګ د اسرائیل ګربه کشتن دی او دا څنګه د پیشو وینې ساګانې د پیشو وینې ساګانې چې اوس په ده کې دي روانې وخت خو به غواړي سلکشانې چې په ویشتلو دي هم ګران د اسرائیل د پاره چیلنج یقیناً دی د بوډاو دا بیان چې دا د هر یو خانه ده خانان غټان او ویران یا افسران او لیډران پکې پخوا نه را روان دغه چلن دی دا څنګه هر یو ماشوم چې پیدا کېږي د پیشو پی ورله ورکېږي په خصوصي توګه لویېږي بیا په اسانه نه مړ کېږي د دوی واحد علاج د بم او یا د ګن دی بعدې په دوی کې خصوصي وي چې سپیشل غونټې ګوټي وي چې پکې لارې د کوتري وي څه د لیوه څه د پړانګې وي ګیدړ لومبړه او یا میلو خو خصوصن دی دا څنګه دن کدن دی د شمشتی پکې هګۍ وي بله د سپي پکې لکې د مار چربي د بوم سترګۍ وي کارغه ټپوس او هم ګنجۍ وي دغه خوراک د دغه خلکو د بچپن دی دا څنګه د دې علاج یا خو ګولۍ وي یا دماکه یا پپانچه وي دا نتیجه اخیره وي چې دن کدن یې د زیری وي خارجېدل یې بدبوداره یو بدن دی دا څنګه دن کدن دی تاسو پېژندلی چې چا دن کدن دی